که یو خوا د کرونا سلورم لهر دوام لري خولی بلخوا په قبایلی ضلعه مومن کې د کرونا خلاف د ټیمه افر مومن لخوا د اگاهی واکونو د ماسکونو د لګولو او د کرونا ویکسینیشن د لګولو د فاره زی په زی د اعلانونو او د اگاهی واکونو تابع شوی د اپر مومن د ټیمو پس د سبحان په خصوصي هدایاتو د سینیټیشن انچارج عبدالله مومن زی په زی د کرونا ویکسینیشن او د ماسکونو د لګولو د فاره اگاهی واکونه او اعلانونو سلسله شروع کړی ده. په دې حقله د افر مومن ټیمو پس سبحان زیاته کړه کې مونږه اویرنس د ویکسینیشن دپاره اویرنس کمپینز آلریډي شروع کړي دي په مدارسو کې په مساجدو کې په بازارونو کې زمونږ سټاف ګرځي هغې ته اعلانات کوي په تھرو لوډ سپیکرس چې مهرباني وکړئ ویکسینیشن سینټرس چې څونه دي زمونږ هغې ته لاړ شئ چې تا ته کم نږدې وي او هلته نه ویکسینیشن اوکے د هغې نه علاوه د ماسک استعمال زمونږ خلکو آلموسټ پریښی دی نو زه دا یو درخواست کوم چې د ماسک د کور نه وځې نو باقاعده د ماسک استعمال کوئ. زیاته کړه چې د ټیمې محکمې لخوا به د کرونا خلاف دا مهم دوام لري. تبسم مومن، مومن ټی وی، ضلع مومن.